بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محسنینو حاصلات والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای وکړي چې تاسو روغ صحت ولرئ او د صحت په جامو کې پټ یاستئ. راځو موږ نن د هوا د آلودګي چې دا هم د محیطي صحت یا صحت محیطي یا د روغتیا د چاپیریال د موضوع څخه یو موضوع ده چې موږ تاسو د په محیط کې د هوا د ککړتیا او د هوا د آلودګۍ په مورد باندې بحث کوو چې دا آلودګي د هوا څه ته وایي او څنګه تعریف کیږي، د هغه منابع څه دي، یعنی منبع څه دي، کوم ځای د هوا ککړېږي، معمولا اسباب باندې موږ بحث کوو. د دې په صحت باندې څه تاثیرات دي، په محیط کې دا څه تاثیرات لري، په دې باندې بحث کوو. همدارنګه ایر پولیوشنز د مخنیوي لپاره باید کوم تدابیر ونیول شي ترڅو موږ په یو صفا او یو ډېر ښکلي محیط کې ژوند ترسره کړو، د هر نوع مصیبتونو، آفتونو، جنجالونو په امان کې اوسو، د هر نوع مرضونو په امان کې اوسو. نو د دې په مورد باندې موږ تاسو ایر پولیوشنز باندې بحث کوو چې څه ته وایي. معمولا چې راځو موږ دلته په محیطي صحت محیطي کې چې کوم موضوعات موږ تر بحث لاندې نیسو، هغه انوایرمنټل سینیټیشنز ده یا د محیط حفظ الصحه ده چې باید محیط حفظ الصحه وساتل شي، محیط باید پاک وساتل شي په دې خاطر چې موږ په همدې محیط کې ژوند کوو او دغه د دې باعث کېږي چې موږ تاسو د یو سالم صحت درلودونکي اوسېږو، یو نورمال ژوند ته ادامه ورکړو، فزیکي ژوند مو غښتلی اوسېږي. نو په دې اساس باندې په صحت محیطي کې بعضې کوم موضوعات چې موږ تاسو تر بحث لاندې نیو، معمولا دغه چې تر بحث کوي او هغه د یو انسان د سالم صحت لپاره مهم دی، هغه واټر سپلای سینیټیشن ده چې زموږ تاسو د اوبو سیستم دی د تنظیف او د اوبو سیستم د منظموالي او د اوبو د حفظ صحي په مورد باندې بحث کیږي چې د ژوند یو مهمه برخه ده. همدارنګه سولید ویسټ مینجمنټ دی، د فضله آب او فضله موادو د هغوی مدیریت دی چې څنګه په محیط کې دا په ښه شکل سره خوندي شي، ځای په ځای شي ترڅو موږ وکولی شو د دې د ضررونو څخه په امان کې اوسېږو. بل فوډ سینیټیشن ده، د غذا حفظ صحه ده چې د غذا حفظ صحت هم باید خاص توجه پاملرنه وشي، ځکه چې د ډیرو مرضونو او د انسان چې ژوند او فزیکی ژوند او صحت متاثر کیږي هغه د غذاګانو د روی هم کیږي. انسیکټ انوایرنمنت کنټرولز دی، همدا چې د حشراتو کنټرول دی. اکسکریټا اینڈ سیویریج ډسپوزل دا چې فضله مواد، بیکاره مواد تولید کیږي، د دې تولید نه بعد باید په شکل سره اطراح شي، د منځه لاړ شي، د دې د منځه وړلو لپاره باید تدابیر ونیول شي. هاوسینګ ان پبلک پلیسز سینیټیشنز، په کورونو کې په عامه ځایونو کې د هغې حفظ صحه ساتل ترڅو انسان هلته محفوظ واوسېږي. انوایرمنټل پروټکشن خپله د محیط حفظ صحه ده، د محیط ساتنه ده چې د دې پروټکشن وشي. همدارنګه هاسپیټل ویسټ مینجمنټ، هغه فضله مواد، هغه څه چې په شفاخاناتو په روغتونونو کې نور د کار وړ نه بولل کېږي، هغه د هغوی مدیریت باید په څه شکل سره وشي، ځکه دغه ټولو موضوعات چې دي دې سره د انسان صحت مستقیم او غیر مستقیم ارتباط کې دی. نو طبعا انسان ته مستقیم او غیر مستقیم ډول سره د امراض او د نورو مشکلاتو پیښې راځي، انسانان مصاب کېږي او یو سالمه ټولنه په یو ناروغې ټولنې باندې بدلېږي. دا چې موږ دغه ځای ته ونرسېږو باید موږ اوبه صفا وساتو، هوا صفا وساتو، ځمکه هوا صفا وساتو، چې د هغو د جملې څخه موږ د هوا ککړتیا باندې بحث کوو. Air pollutions is defined as any contamination of the atmosphere that disturb the natural composition and chemistry of the air. کله چې د هوا کیمیاوي او طبیعي کیفیت د منځه لاړ شي، خراب شي او هغه ملوث شي، اتموسفیر ملوث شي، همدغه ته موږ د هوا ککړتیا آلودګي وایو. او یا وایو چې air pollution occurs when gases, dust particles, fumes or smokes or odor introduced into the atmosphere in a way that is harmful to humans, animals and plants. This is because the air becomes dirty. کله چې هوا کثیفه شي او هوا ته غازات
د چټلۍ نور داسې زراعت دود دا کله چې اتموسفیر ته داخل شي او اتموسفیر موزر کړي او هغه موزر اتموسفیر به انسان ته ضرر ورسي، حیوانات او نباتات ته ضرر ورسي، ځکه چې محیط چټل وي، هوا چټله وي. همدغه ته موږ د هوا ککړتیا والدګي هوا وایو. دغه ځمکه چې الله تعالی موږ ته چاپیر ځمکه چې دا په هوا باندې پوښل شوي د هوا دی، چې دلته موږ سره غازات دي چې هغه ته موږ atmosphere وایو، made of various gases which is called the atmosphere. دا atmosphere موږ سره چې د ځمکه ساتي، دا atmosphere د دې بحث کې چې موږ تاسو ځمکه ژوندۍ ده، موږ ژوندي یو، بدون د دې څخه به انسان چې چېرته نه وي atmosphere نه وي، دا انسان ته چې لمر شعاوې راځي دا به انسان وسوځوي، انسان به د دې هیڅ طاقت ونه لري. نو همدغه دی چې دغه د لمر وړانګې تصفیه کوي او صفا هوا مستقیما بیا راځي موږ ته او صفا شعاوې انسان په بدن باندې لګیږي. همدارنګه د شپې طرف نه هوا یخه شي چې دا ټول د انسان د ژوند کولو د صحتمند اوسېدلو لپاره مهم دي. کله چې د دې کې چټلۍ رامنځته کېږي، دا تخریبېږي، نو انسان ژوند هم ورسره تخریب شي. هغه منابع د کوم منابعو څخه چې هوا چټله کېږي هغه زیات دي چې دلته فقط موږ د حصول څخه یادونه کوو: ویهیکل او مینوفیکچرینګ ایگزاسټس. د عراده موټرو او د تولیداتو هغه کمپنیانې چې تولید کوي د هغوی د ایگزاسټس د دود نه هوا کثیفه کېږي. فورسټ فایر دی، volcanic eruptions دی، dry soil solution erosions دی، other natural resources. داسې طبیعي منابع دي موږ سره د ځمکې د خاورې خرابوالی د منځه تلل دي، همداسې زموږ تاسو آتش فشانونه دي، ځنګلونو کې اورونه لګېږي، فورسټ فایر ته وایي. دې سره هم هوا کثیفه کېږي ځکه دودونه اسمان ته خیږي. همدارنګه کله چې موږ تاسو ساختمانونه د منځه وړو، د هغوی هوا د ساختمان د منځه وړلو پر وخت کې چې کوم ګردونه هوا ته ځي هوا کثیفه کوي. همدارنګه هغه فضله فوسیلز مواد چې دي لکه سکاره شو، تیل شو، ګیس شو، د دې سوځېدل هم د هوا کثیفوالي باعث کېږي. همداسې ریډیشن سپیلز دي او نیوکلیر اکسیډنټس دي، هستوي حادثات دي، همداسې رادیو اکټیو هغه د دې سره هم هوا کثیفه کېږي. harmful of gassing from things such as paint plastic productions. همدارنګه د دغه ټولو منابع چې دي د دې منابعو سره کولی شي هوا کثیفه شي. exhaust fume from vehicles دی، harmful of gassing from things such as paint plastic productions د دې تولیداتو د وجې نه هوا کثیفه کېږي. دغه یو څو منبع چې د دې په څو په دې پترو سره هوا کثیفه کېږي. همدارنګه موږ ویلی شو چې بعضې نور انساني فعالیتونه دي چې د هغه انساني فعالیتونو باعث د دې کېږي چې هوا کثیفه شي، چې دغه انساني فعالیتونه موږ سره هم باعث د هوا د کثیفوالي باعث کېږي. راځو موږ وایو چې what are the causes of air pollution. هوا د کثیف کېدو سبب بد شي وي. air pollution can result both from humans and natural actions. طبیعت او د انسان د وجې نه هوا کثیفه کېږي. natural events that pollute the air include forest fire, volcanic eruptions, wind erosion, pollen dispersals, evaporation of organic compounds and natural radioactivity. Pollution from natural occurrences not very often. طبعا په طبیعت دومره هوا په کثیف کولو کې رول نه لري، خو ولې امکان د دې شته چې هوا ترنه کثیفه شي. دا چې آتش فشانونه دي، د بادونه دي، د ځنګلونو اور اخیستل دي، داسې نور رادیو اکټیو فعالیتونه چې دي، دغه ټول د هوا د کثیفوالي باعث کېږي. ولې انساني فعالیتونه هم د هوا په کثیفوالو کې رول لري، چې هغه کې موږ یو emissions from industries and manufacturing activities لرو. Consider a typical manufacturing plant.
you will notice that there are long tube called chimney erect high into the air with lots of smoke and fumes coming out of it. Waste incinerator in manufacturing industries and power plants emit high levels of carbon monoxide, organic compounds, and chemical into the air. This happens almost everywhere that people live. Petroleum refineries are also release lots of hydrocarbons into the airs. مونږ ویلي چې صنعت کې چې کوم تولیدات دي انسانان چې کوم فعالیتونه کوي په صنعت او د تجارت په برخه کې هغوی تولیدات ترسره کوي نو د هغوی کمپنیانو نه چې کوم هوا او دود وځي تاسو لیدلي وي چې کمپنیانو نه غټ غټ پایپونه وتي وي هوا طرف ته دود پورته اسمان ته خیږي او د هغه څخه دودونه زیات راوځي د هماغه پایپونو څخه لکه مثلا هغه معمولا هغه ځایونو کې چې فضله مواد ورته اچي همدارنګه تولیدي کمپنۍ دي د برق پاور پلانټس دي همداسې د دې ځایونو نه زیات کاربن مونوکساید او نور کیمیاوي کمپاوند مرتکبات چې دا زیات هوا ته امیټ کیږي هوا ته استخراج کیږي هوا ته ځي او هوا چې کیږي او یا کثیفه کوي دا په هر ځای کې تاسو چیرته چې انسانان ژوند کې تاسو لیدلی شئ دا همدارنګه د پټرولیم تصفیه ځایونه چې تاسو وګورئ هغه ځای نه هم زیات هایدروکاربن هوا ته ځي نو هوا کثیفه کیږي که تاسو په دې عکس کې وګورئ چې دلته د تولیدي صنعتي کارخانې دي نو دوی دغه پایپونه چې دي د دود هوا طرف ته وتلي دي او هوا ټول هم دې نه کثیفه کیږي دا د انساني فعالیتونو د وجه نه همدارنګه برنینګ فوسیل فیولز د موږ سره موټر دي سون مواد دي سوځيږي هم د دې وجه نه دود جوړیږي او دود هوا ته ځي. After the industrial age, transportation has become a very key part of our lives. Cars and heavy-duty trucks, trains, shipping vessels, and airplanes all burn lots of fossil fuels to work. Emission from automobile engines contain both primary and secondary pollutants. تاسو وګورئ دغه چې موږ د موټرو غټو کشتیو نه ریلګاډو نه غټ موټرونو نه طیارو نه دوی چې کله څوم مواد استفاده کوي تیل وي ډیزل وي پټرول وي نور داسې کیمیاوي مواد دي چې دوی په سوق سره هوا ته د دود ځي او هوا کثیفه کیږي. همدارنګه زموږ تاسو کور کې کورني فعالیتونه دي په کور کې چې موږ د څه شي استفاده کوو همدارنګه زموږ تاسو په زمینداری کې د بعضې کیمیاوي موادو څخه استفاده کیږي نو طبعا دا هم د هوا د کثیفولو لپاره یو غټ لامل کېدلی شي لکه crop dusting دی fumigating homes دی household cleaning products دی or painting supplies over the counter insects pest killers دی fertilizer دی dust emit harmful chemicals into the air and cause pollution. In many cases when we use these chemicals at home or office with or little ventilation we may fall ill if we breathe them. چې موږ د دغه ټولو سیزونو څخه په کورنۍ یا دفترونو کې استفاده کوو او هلته د اکساس او د هوا وتلو خاصه وینټیلیشن صورت ونه نیسي نو موږ کېدلی شو هغه ځای کې چې کوم هوا تنفس کوو مریضان شو پکې نو په دې اساس باندې د کیمیاوي موادو د استفادې په اساس چې موږ تاسو په کورونو کې کوو په کورونو کې مثلا د موادو د تولید چې کوم تولیدات کړي دي د هغې پروډکټ چې کوم دي هغوی د صفاوالي دپاره یا د پینټینګ دپاره یا د حشرات د وژلو دپاره نو دغه چې موږ د دغه کیمیاوي مواد څخه استفاده کوو د دې بعضې زراعت ځي هوا ته استخراج کېږي او هوا بېرته موږ هوا بېرته تنفس کوو چې هغه زموږ تاسو بیا دپاره غټ مشکل العامل باعث ګرځي. دلته موږ سره شپږ دانې عام هغه د هوا د کثیف کولو دپاره شپږ دانې عام پلوټنټس دي آلوده کوونکي عناصر دي موږ سره چې اولا صورت چې هغه نه هوا کثیفه کېږي زیات هغه کاربن مونوکساید دی. fuel combustion from vehicles and engines لکه څنګه چې د موټرو نه د انجنونو د موټرو د ماشینونو د دود آواز دا هم هوا کثیفه کوي چې هغه ته موږ کاربن مونوکساید چې بیا هغه انسان تنفس کوي انسان تنفس ته مشکل پیدا کوي انسان صحت ته مشکل پیدا کوي. reduce the amount of oxygen reaching the body organs and tissues aggravate heart disease resulting in chest pain other symptoms چې ته زموږ تاسو بدن عضو ته اکسیجن کم شي ځکه
اکسیجن چې کله کوم هوا چې موږ تنفس کوو سالم هوا نه ده، صحیح هوا نه ده، نو موږ غازات کاربن مونوکساید تنفس کوو. نو طبعا دا زموږ تاسو بدن ته چې کوم ارګانونه دي تنفس کې چې رول لري هغوی ډمیج کوي او موږ تاسو د یو دایمي معیوبیت سره مخ کیږو. نو هر کله چې بدن اعضاو ته د بدن د اعضاو ته په کم اندازه اکسیجن ورسیږي او نسجونو ته، دلته زموږ تاسو د زړه امراض، د زړه د سینې دردونه او داسې نور اعراض علای موږ ته پیدا کیږي. نو دا د ایر پلوټنس د وجې نه. بل موږ سره ګراوند لیول اوزون دی، سیکنډري پلوټن موږ ورته ویلی شي، فارم بای کیمیکل ریاکشن اف volatile organic compounds in the presence of sunlight, decrease lung functions and cause respiratory system. نو که چېرته ګراوند لیول اوزون زموږ تاسو په دې کې کوم مشکل پیدا کیږي، پلوټ کیږي، نو دې سره زموږ تاسو هم صحت متاثره کیږي، چې مثلا تنفسي سیستمونه انسان ته پیدا کیږي لکه ټوخی، د تنفس تنګوالی، نفس تنګوالی، همدارنګه نفس تنګي انسانانو ته پیدا کیږي او د انسان سږي دا هم ورځ پر ورځ خرابېږي. نو دغه هوا موږ تاسو تنفس کوو، کومې هوا ته چې موږ تاسو آلوده څیزونه هوا ته ځي او هغه به موږ تنفس کوو، هغه طبعا موږ دغه د مشکلات سره مخ کولی شي. همدارنګه لیډ دی موږ سره، smelters دی، metal refiners دی، in other metal industry, combustion of lead in gasoline in petrol engine, aircraft waste incinerator, in battery manufacturing. په دې کې د دې نسربونو استفاده کیږي چې سرب په خپله د هوا په ککړوالي کې غټ رول لري او د دې د زیاتوالي سره کولی شي موږ تاسو سیستم سرب د زیاتوالي سره زموږ تاسو عصبي سیستم تخریب کړي، چې په نتیجه کې موږ تاسو ذکاوت او استعداد د منځه ځي، زموږ تاسو په حافظې او زده کړې باندې غټ تاثیر کوي، په ماشومانو کې د هغوی رویې او خوی تغییر خوري. همدارنګه د زړه امراض، همدارنګه د ګردو مرضونه په ځوانانو کې پیدا کوي او حتی انسان کمخونۍ طرف ته بیایي. د سرب یا د لیډز د کموالي د زیاتوالي نه په هوا، کله چې په هوا کې د دې شتون زیات شي، هوا ورسره څه شي آلوده شي. همدارنګه موږ سره نایټروجن ډای اکساید دی چې د دې وجې نه هم هوا کثیفه کېږي او ډېر مشکلات پیدا کوي، لکه فیول کمبشنز دی، موږ تاسو مواد چې سوځوو، احتراقي مواد، electric utilities, big industry, boilers, vehicles and wood burnings, force and lung disease leading to respiratory systems. نو نایټروجن ډای اکساید سره زموږ تاسو د سږو د تنفسي امراضو مرضونه زیاتېږي، سږي سره خرابېږي او increase susceptibility to respiratory infections او تنفسي انتانات ته زمینه سازي زیاته کیږي. کوم ځای کې چې هوا د نایټروجن ډای اکساید څخه چې ډکه وي او هغه موږ تنفس کوو، نو دا د دې زیات غټ لامل کېدلی شي. همدارنګه پارټیکولوټ میټرز دي موږ سره، دا هم د هوا د کثیفوالي کې غټ رول لري. This is formed through chemical reaction, fuel combustions like burning coal, wood, diesel, industrial process, forming, plowing, field burning in unpaved roads or during road construction. Short-term exposures د دې چې دي conversion, heart or lung disease موږ تاسو ته تکلیفونه پیدا کوي، د سږو تکلیفونه کوي، تنفسي مشکل پیدا کوي، موږ ته په لانګ ټرم کې زړه امراض پیدا کوي او sometimes کولی شي موږ تاسو ته وخت د مخکې موږ ته مرګ راشي. نو دا پارټیکولیټ میټرز دي کوم چې موږ تاسو په هوا کې او په اوبو کې شتون لري او موږ تنفس کوو، چې د صنعتي پروسس د وجې نه دا رامنځته کېږي. همداسې موږ سره سلفر ډای اکساید دی، کوم چې موږ تاسو سره سلفر ډای اکساید شتون لري په هوا کې، د هغوی تنفس هم موږ تاسو ډېر مرضونه پیدا کوي، چې دا نفس تنګي انسان ته پیدا کوي او په تنفس پر کولو کې به انسان ته سلفر ډای اکساید په شتون کې مثلا د موږ تاسو نفس تنګي او هوا مشکلات پیدا کېږي او دا په خپله بیا د انسان د صحت د متاثره کوونکي د عواملو څخه اوسېږي چې زموږ تاسو صحت ورسره شي متاثره شي. همدارنګه راځو چې خپله دا څه تاثیرات لري زموږ تاسو په بدن باندې.
او د دې په تاثیراتو باندې هم بحث کوو. دا چې تر دې پورې موږ تاسو دا شپږ سیزونو باندې بحث وکړو چې کاربن مونوکساید او ګراوند لیول اوزون او لیډ او نایټروجن اکساید او پارټیکولوټ میټرز او سلفر ډای اکساید دا شپږ هغه سیزونه دي د کوم په اساس باندې چې موږ تاسو د هوا د ککړوالي بحث کیږي او د دې وجه نه موږ د تنفس کوو. هوا د تنفس په نتیجه کې انسان صحت متاثر کیږي. دا محیط کې چې موږ ژوند کوو د یو فرد په حیث دا محیط په موږ باندې حق لري چې دا صفا وساتو، حتی د خپل ځان لپاره ځکه خپل پکې اوسېږو. نو هغه مشکلات چې د محیط نه انسان صحت ته مواجه دي موږ تاسو محصلین عوام خلک باید په دې باندې آګاه تعلیمات صحیح ورته ورکړو چې دا تاسو ته څه ضرر نه رسي. په دې اساس باندې موږ تاسو په د روغتیا په چاپیریال کې یا د محیطي صحت محیطي په مضمون انوایرمنټل هیلث مضمون کې په دې موضوعاتو باندې موږ ټول بحث کوو. دا زده کړئ، تاسو مطالعه کړئ، ځان پې پوه کړئ او دغه تعلیمات چې ته نور ورسوي تر څو هغوی ژوند کې د دې څخه عملي استفاده او ګټه ترې واخلئ.